بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أنس رضي الله عنه قال سيدنا أنس رضي الله عنه نے روایت دے فرمائی مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم تیر شو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بامرات تبکی عند قبر یعنی یو زنانه باندې چې هغه په مقبره کې ناسته وه جړلې د قبر خوا کې نبی علیه صلات وسلام مبارک په مقبره کې روانو په یو ښځې باندې تیر شو چې هغه یو قبر خواته ناسته وه او قبر ته یې جړل فقال حضور نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې اتق الله واصبري یعنی الله نه یره وکړه په دې مصیبت باندې صبر کوم نو دې نه دا پته لګي چې هغه جړل جز او فضی کولم ورته فرمایل چې یره وکړه د الله نه صبر وکړه فقالت هغه ورته ویلې چې الیک عني فانک لم تصب بمصیبتي لرې شه زمانه دا خبرې ته ځکه کې چې تا ته دا مصیبت نه دی رسېدلی ولم تعرفه خو دا پدې نه پوهېدله چې دا رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دی یعنی دا یې پیژندلی نه و چې حضور نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دی فقیل چا ورته ویلې چې نبی علیه صلات وسلام دی یعنی دته وویلی شو چې انه النبی صلی الله علیه وسلم دا خو حضور نبی اکرم صلی الله علیه وسلم و فاتت باب النبی صلی الله علیه وسلم کله چې د ته پته ولګېده نو نبی علیه صلات وسلام مبارک دربار ته لاړو چې کم فعل یې کړی و نو په دې باندې پښیمانه وه خو دا چې کله راله دا خپله واقعه بیانوي چې فلم تجد عنده بوابین خو په دروازه باندې څوک دربانجي نه و فقالت دی ورته فرمایل حضور نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته چې کله ورلال ته داخل شوه ورته فرمایي چې لم اعرفک ای د الله رسوله تاسو خفه نشئ ما تاسو پیژندلی نه وئ فقال نو نبی علیه صلات وسلام ورته فرمایل چې انما الصبر عند الصدمة الاولى بشک صبر چې دی د مصیبت په اول وخت کې دی چې په هغه موقع د نه لاړې بیا وروستو څوک وایي چې زه صبر کوم نو د دې څه اهمیت نشته دی انما الصبر عند الصدمة الاولى صبر چې دی په اوله صدمه کې دی یعنی ګورئ ډېر خلک داسې وي چې هغوی په ابتدا د مصیبت کې څه تکلیف غم پرې راشي نو ډېر چغې مغې ووایي او بیا آخره کې ورځ دو تیر شي یا هفته تیر شي میاشت تیر شي او زه صبر به وکم نو دا صبر نه دی ښه صبر چې دی انما الصبر عند الصدمة الاولى صبر چې دی د مصیبت په اول وخت کې دی په اول وخت کې دی ښه چې دا د نه لاړو بیا هغه صبر نه دی هغه ته صبر نه ویل کېږي او خو بیا انسان خپله هم زړه صبرېږي ومتفق علیه وفي روایت لمسلم د مسلم په روایت کې دا زیادت دی تبکی علی صبی الله چې دی په خپل ماشوم باندې جړل چې وفات شوی او دی زنانه ګورې دی حدیث شریف نه دا پته لګي زیارت القبور یعنی ګورې په حدیث شریف کې خو راځي چې تاسو قبرونو زیارت ته مزئ ځکه رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم منع فرمایلی وه ګورې په ابتدا د اسلام کې چې و دا یې منع فرمایلی وه چې تاسو قبرونو زیارت ته مه ځئ ځکه چې ایله له خلکو ایمانونه راوړي و هغه د شرک نه هغوی چې دی پاک شوي و هسې نه چې په دې کې بیا واقع شي او بیا حضور نبی اکرم صلی الله علیه وسلم نه یو حدیث شریف مروي دی چې هغه فرمایي چې ما مخکې تاسو منع کړي وئ اوس تاسو ځئ ځکه چې په دې کې تاسو ته عبرت دی هلته لاړ شئ مړي وګورئ عبرت ترې نه حاصل کوئ تاسو ته مرګ یادېږي اوس پاتې شه دا خبره چې زنانه تلی شي او که نه ګورئ زنانو دپاره چې دی بعضې علما خو وایي چې بلکل تګ نه دی خو بیا چې تګ هم دی نو علما فرمایي چې تګ به په دې صورت کې کوي
چې د پردې به ډیر خیال ساتي، د پردې به ډیر خیال ساتي، میک اپ پاوډر سرخی دغه شی به نه کوي. نو که دغه کولی شو نو بیا جایز دی، او دین علاوه جایز نه دی. باید چې بیا یعنی مطلب د پردې خیال نشي ساتلی بیا دې نزي ورته. ګورئ په دې حدیث شریف کې تاسو ګورئ چې هغه خپل نادانې د وجې نه چې کم زنانه وه هغه رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ته وفرمایه چې الیک انی. حضور نبی اکرم صلی الله علیه وسلم هغه معذور وګڼله، هېڅ یې ورته ونه ویل، دومره مشفق پیغمبر و. او دویم خبره دا چې قبر سره جړل صبر خلاف دی او د دې نه ډډه کول پکار دی چې یو کس جاړي. بله خبره ده چې یو کس نه اوښکې داسې بهیږي یعنی غیر اختیاري نه، خو بیا څه خبره نه، همداسې جړل او چغې وهل نو دا د صبر خلاف کار دی. او په دې باب کې بل روایت دی وعن ابي هريره رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم، ابو هريره رضی الله عنه نه روایت دی چې فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی یقول الله تعالی، الله تعالی فرمایي یعنی حدیث قدسی دی ما لعبد المؤمن عندي جزاء اذا قبضت صفيه من اهل الدنيا ثم احتسبه الا الجنه. وی کله چې زه خپل مسلمان بندنه د دنیا په شیزونو کې هغه خوښ شیز واخلم، اذا قبضت صفیه من اهل الدنیا، صفیه یعنی خوښ شیز تینه زه قبض کم د اهل دنیا نه، او بیا ثم احتسبه او پاغي صبر وکړي دې دپاره چې په صبر کولو کې د ثواب طلبګار وي، نو د دې په صبر کې الله رب العزت بل څه نه ورکوي الا الجنه مگر جنت ورکوي. یعنی رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دغه ارشاد فرمایلو چې یو کس نه که الله رب العزت داسې یو شیز قبض کی هغه اولادم کیدلی شي، ملګریم کیدلی شي، او بیا دې په دې باندې صبر وکړو دې دپاره چې الله رب العزت به په دې باندې ماته نیکي د اجر او ثواب راکړي، دې دپاره صبر وکړو. نو الله رب العزت به د بدله کې یعنی الله رب العزت سره د دې صبر بدله بل څه نشي کیدی، بل څه نشي کیدی. دا مطلب نه چې نشته، الله رب العزت سره خو ډیر دی، یعنی مطلب وړوکې بدله تعالی نه درکوي الله رب العزت. الله رب العزت چې د تعالی غټه بدله درکوي چې هغه غټه بدله جنت دی، یعنی صبر سله جنت دی. د حدیث مفهوم دا شو. او بل روایت په دې باب کې 33 نمبر روایت جوړیږي حدیث وعن عائشة رضی الله عنها، عائشة بیبی نه روایت دی رضی الله عنها انها سالت رسول الله صلی الله علیه وسلم عن الطاعون، چې دوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د طاعون په باره کې تپوس وکړو چې دا طاعون څه څیز دی او الله تعالی چې دی دا مرض ولې راولي. فاخبرها، نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته خبر ورکړو چې انه کان عذابا، چې دا یو عذاب دی یبعثه الله تعالی علی من یشاء، چې الله تعالی په خپلو بندگانو کې پچا وغواړي نور راولي. فجعله الله تعالی رحمتا للمؤمنین، اگر چې په عام نظر کې دا عذاب دی خو فجعله الله تعالی رحمتا للمؤمنین، بیا الله تعالی د مسلمانانو د پاره رحمت وګرځوي، یعنی دغه طاعون چې دی دا بیا رحمت وګرځوي. فلیس من عبد یقع فی الطاعون، نو کم سړی چې په طاعون مرض کې مبتلا شي فیمکث فی بلده صابرا محتسبا، او ایثار شي په دې خار کې صابرا صبر کوونکی وي او محتسبا او ثواب امید ساتي چې الله رب العزت براته په دې اجر او ثواب راکوي. یعلم انه لا یصیبه الا ما كتب الله له الا كان له مثل اجر الشهید، نو الله تعالی به د په عمل نامه کې د شهید برابر ثواب لیکي. یعنی دا پوهیږي چې ما ته نه رسیږي مګر هغه چې زما په تقدیر کې لیکلی وي، که دلته یم نه ته رسیږي او که نه دلته نه لاړم هم بیا ما ته رسیږي. دا په دې بلد کې ایثار شو دې دپاره چې
الله رب العزت به ماته اجر او ثواب راکړي. نو الله رب العزت چې دی د دې په عمل نامه کې د شهید برابر ثواب لیکي. ګورئ په دې حدیث شریف کې راغله چې طاعون د کافرانو دپاره الله تعالی عذاب دی چې هغوی د شرک او د ګناهونو د وجې ورته الله تعالی په دنیا کې یعنی مطلب دا طاعون ور په دې باندې راولي، دی پې مبتلا کوي. او طاعون مسلمان دپاره رحمت دی ځکه چې دې ته شهادت مرتبه حاصلیږي. خو دلته کې یو ضروري خبره دا ده چې کم مسلمان ګناهګار نه وي نو هغه دپاره خو طاعون رحمت دی، خو چې کم مسلمان ګناهګار وي او لوی ګناهونه کوي نو طاعون د هغه دپاره هم رحمت دی. او که نه په دې کې علما کرامو چې دوه احتمالات ذکر کړي دي. اول احتمال چې علماء کرامو بیان کړي طاعون د ګناهګار مسلمان په حق کې کم مسلمان چې لوی ګناهونو کې مبتلا وي د هغې په حق کې دا احتمال شته چې طاعون دی د هغې په حق کې شهادت نه وي، ځکه چې الله رب العزت قرآن عظیم الشان کې فرمایي چې ګناهګاران مسلمانان مونږ د نیکانو سره نه برابر او ام حسب الذین اجترحوا السیئات ان نجعلهم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات. همدغه رنګې نور احادیث نه هم دغه معلومیږي چې دا طاعون د راتلو سبب زنا بدفعلي ده چې یو مسلمان زناکار وي نو د هغې د وجې طاعون راشي دته به څنګه د شهادت مرتبه میلاو شي. لکه دغه حدیثونه یو حدیث مبارک دا دی چې په کم قوم کې ښکاره زنا شروع شي نو په دوی کې به طاعون داسې نورې بیمارې خورې شي، داسې بیمارې چې د دوی په مشرانو کې به نه وي، داسې بیماریانې به راشي او دوی به پکې مبتلا شي. او دویم احتمال په دې کې دا دی دا هم کیدی شي چې دغه ګناهګار ته هم د شهادت درجه میلاو شي، ځکه چې په حدیثو کې د ګناهګار مسلمان استثناء نشته، بلکې چې مسلمان وي او د هغه طاعون وبا باندې وفات شي نو هغه ته شهادت مرتبه میلاویږي. لکه څنګه چې په یو روایت کې راځي انس رضی الله عنه مبارک راوي د حدیث دی چې طاعون د هر مسلمان دپاره شهادت دی، الطاعون شهادت لكل مسلم، داسې په روایت کې راځي یعنی شهادت دی د هر یو مسلمان دپاره. ګورئ د شهادت حاصلېدلو شرط د دې حدیث د عبارت نه دا معلومیږي چې د شهادت مرتبه په هغه صورت کې ملاویږي چې دغه مسلمان کې یو عقیده موجود وي، هغه دا چې دا عقیده او یقین که زه هم په دې ځای کې پاتې شم نو بیا به هم ماته هغه مصیبت او تکلیف رسی کم چې الله رب العزت زما دپاره لیکلی وي. او که د ده په زړه کې شک وي او دا ووایي د دې ځای نه زه ووتمه نو طاعون نه به زه بچ شم، که دی په دغه ځای کې په طاعون کې وفات هم شي نو دته د شهادت مرتبه نشي میلاویدلی. حدیث کې دا ظاهر تیر شو چې یعلم انه لا یصیبه الا ما کتب الله لکم، هغه چې دته په تقدیر کې دغه لیکلی وي. اوس طاعون کې چې دی ایساریدل پکار دی او که نه، ګورئ په دې کې یو څو صورته زه تاسو ته بیانوم. څوک چې په دغه عقیده موصوف نه وي بلکې په زړه کې شک وي چې د دې ځای نه ووتم نو بچ بشم او په زړه کې قسمه قسم وسوسې و نو داسې کس ته شهادت مرتبه نه میلاوي اگر که په طاعون کې دغه کس مړ شي. دویم نمبر څوک چې په دغه عقیده موصوف وي نو دته د شهادت مرتبه حاصلیږي اگر که په طاعون کې مړ نشي. دریم نمبر څوک چې په دغه عقیده موصوف وي او په طاعون کې مړ شي نو دته شهادت مرتبه حاصله ده. او دا طاعون بیماری چې دی د صحابه کرامو په دور کې هم دا طاعون راغلی و. حضرت صحابه کرامو په دوران کې یعنی په دې په زمانه کې دا طاعون چې دی 6 ځله راغلی دی، مختلف وختونو کې راغلی. عمر رضی الله عنه په دور خلافت کې په شام په علاقه کې راغلی او تقریبا 25,000 کسان په دې کې مړ شوي وغیره وغیره. دې نه علاوه نور ډیر زیات مرتبه راغلی دی د طاعون بیماری. نو فایده
د دې حدیث نه هر کله چې یو انسان په ځای کې وي او هغه ځای کې طاعون نه وي نو داسې ځای ته دې نه ځي چې هلته طاعون وي او که هلته وي نو هغه ځای نه دې نه وځي چې دته په دا تک فایده نه ورکوي چې فایده نه وي بیا دې نه ځي. طاعون والا د شهید عمره اجر او ثواب وجه ولې ده ولې ورکوي؟ وجه یې دا ده چې انسان خپل ژوند ډېر قیمتي ګڼي نو په دې وجه د طاعون نه تېښته کوي. نو هر کله چې دا کس پاتې شو یقین وکړو چې الله رب العزت د طرف نه څه مقرر وي نو هغه به کیږي. نو دته الله رب العزت په بدله کې الله رب العزت دې کس ته شهادت مرتبه ورکوي. نو ځکه هم دا ده چې دومره لوی مرتبه هم دې ته ورکوي ځکه ورکوي چې خپل ژوند ډېر قیمتي ګڼي انسان. نو دې د وجې نه نو حاصل دا شو چې په کومه علاقه کې طاعون خور شي هغې ته داخلېدل او هغې نه وتل د هغه چا دپاره جایز دي چې چا چې عقیده مضبوطه وي که زه دلته کې یم او که بل ځای کې یم ما ته به زما قسمت را رسیږي او که چا د عقیده کمزور وي او دا وایي که زه دغه طاعون ځای ته ورغلم نو زه په همغه وبا کې هلاک شم نو د دپاره هغه ځای ته تک جایز نه دي.